ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربا. اوس ستاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. کابینې د 2014 کال د بودیجې دویمه مسوده هم تایید کړې ده. دا اړه له مطبوعاتي دفتره په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د ولسمشر غني په مشرۍ تېره ورځ د کابینې غونډه شوې ده او په هغه کې د راتلونکي کال د بودیجې دویمه مسوده هم تایید شوې ده. د امریکا کانګریس وایي دفاع وزارت د قانون پر خلاف له افغانستان خپل ځواکونه ایستلو ته ادامه ورکړې ده. د امریکایي رسنیو د راپورونو له مخې د امریکا د دفاع وزارت یا پینټاګون ویلي چې له افغانستان یې د سرتیرو ایستلو ته ادامه ورکړې، خو کانګریس وایي د دوی کار د نوي تصویب شوي قانون خلاف دی. پینټاګون د کانګریس د ادعا پر بغرونو کې ویلي چې له افغانستان د ځواکونو د را ایستلو لړۍ نه ده ټکنې شوې او په ښه توګه روانه ده، او له ژمنې سره سم به خپل سرتېري د افغانستان خپل هېواد ته ستانه کړي. او د کیوبا په ګونټانامو زندان کې د افغان بندي محمد رحیم ورور وایي امریکا باید د شوروي عسکرو په څېر کار ونه کړي، او زموږ له هغوی همدا تمه ده چې زموږ ورور خپلې کورنۍ ته راستون کړي.